أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سنا استعين الله لردك غبر خبل بنده دغ كتاب نازل کر او په هغه کې کوم کوګوالی پرې نه ښود. قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا. د سمو سیخو خبرو ویونکی کتاب تر څو چې خلکو ته د خدای د سخت عذاب اختار ورکړي او ایمان را وړون کو نیک عملو ته د دې زیری ورکړي. ماکثین فیه ابدا چې د هغو لپاره غوره اجر دی چې په هغې کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي. وینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا او هغه خلک وویروي چې وایي الله څوک په زوی ولی سره نیولی دی. لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. دې خبرې نه هغوی څه علم لري او نه د هغو پلار نیکه درلود. ستره خبره ده چې د دوی له خولې څخه راوځي. هغوی محض دروغ وایي. لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. خنو اي محمد صلى الله عليه وسلم خايت په هغو پسې لغم خوړلونا خپل ځان بایلي که دوی پر دغه ښوونه ایمان رانه وړي. انا جعلنا ما على الارض زينة لها لنبلوهم ايهم احسن عملا. حقیقت دا دی دا څه وسایل چې د ځمکې پر مخ دي هغه موږ د ځمکې ښکلا ګرځولي دي تر څو چې دوی وازمایو چې په دوی کې څوک ښه عمل کوونکی دی. په پای کې له دغو ټولو نه موږ یو هوار ډګر جوړوونکي یو. آیا ته انګیرې چې د کهف یعنی څمڅې او رقیم یعنی لوحې خاوندان زموږ له کومو ډېرو حیرانوونکو نښانو څخه وو؟ کله چې څو تنو زلمیانو څمڅې ته پناه وروړه ویې ویل چې ای پروردګاره مون په خپل ځانګړي رحمت سره سر لوړی کړه او زمون چاره سمه کړه. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا نو مونږ هغوی په هماغه سمڅه کې په غوږونو ټپولو تر اوږدو کلونو پورې په درانده خوب بیده کړل. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا بیا موږ هغوی را پاڅول تر څو وګورو د هغو له دوو ډلو نه کومه یوه د خپلې استوګنې موده ښه شمېرلی شي. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. موږ د هغو اصلي قصه تا ته اورو. هغوی څو تنه زلمیانو چې پر خپل پروردګار ایمان راوړی و او موږ هغو ته په هدایت کې پرمختګ ورپه برخه کړی و. وربطنا على قلوبهم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض لن ندعو من دونه الها لقد قلنا اذا شفقا.
من ده هغو زرونه په هغه وخت کې محکم کړل یعنی قوت ورکړ چې کله هغوی پاڅېدل او اعلان یې وکړ چې زموږ رب خو فقط همغه ذات دی چې د آسمانونو او ځمکې رب دی موږ به له هغه پرته نور کوم معبودان ونه بولو که موږ دغسې وکړو نو بیخي با بېزا یعنی له سنجش نه لرې خبره به مو کړې وي آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا بیا هغوی پا خبر منزو کی سر نور پا خدای نیولی دی دوی ده هغو پا معبود والی باندی کم سرگن دلیل ولی نراوری نو لغه چانا غد ظالم با چوک که دایشی چه پر الله دروغو تلی و اذ اعتزلتموهم و ما یعبدون الا الله فأووا الى الكهف ینشر لكم ربكم من رحمته و یهیئ لكم من امركم مرفقا کله چې اوس تاسې له هغو او د هغو له غیر الله معبودانو څخه خپلې اړیکې پرې کړې دي نو زه یې فلانۍ سمڅې ته پناهي اوسئ ستاسې رب به پر تاسې د خپل رحمت لمن پراخه کړي او ستاسې د کار لپاره به لارې چارې برابرې کړي تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا که تا هغوی په سمڅه کې لیدلي وایه نو داسې به درته ښکاره شوې وه چې لمر چې کله راخیژي نو د هغو سمڅه پرېږدي ښي لوري ته تاویږي او کله چې پرېوځي نو له هغو نه کیڼ لوري ته اوړي پرېوځي او هغوی په سمڅه کې دننه په یو پراخ ځای کې پراته دي دا د الله له نښانو څخه یوه ده چاته چې الله سمه لاره وښيي همغه سمه لاره میندونکی دی او څوک چې الله بې لارې کړي به غلو پارا با تکم لار خود سرپرست و نشمی دلائی و تحسبهم ایقاضا و هم رقود و نقلبهم ذات الیمین و ذات الشمال و کلبهم باسط ذراعیه بالوصید لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا تا به د هغو په لیدلو انګېرلې وه چې هغوی ویښ دي په داسې حال کې چې هغوی ویده پراته وو موږ هغوی په ښي او کیڼ اړخ باندې اړول را اړول او د هغو سپي د سمڅې په خولو کې څنګلې غوړولې ناست وو که تا چېرته په یو کلکشک پټ غوندې هغوی لیدلې وای نو په شعب ورڅخه په تیښته راګرځېدلی وای او پر تا به د هغو له لیدنې نه هیبت ناست وای وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف او په دغسې حیرانوونکي صحنې سره موږ هغوی را پاڅول تر څو په خپلو منځو کې یو څه پوښتنه ګویانه وکړي له هغو نه یو تن پوښتنه وکړه ووایاست څومره ځنډ په دې حال کې پاتې شوي یي نورو ځواب ورکړ ښایي پوره یوه ورځ یا له هغې نه لږ څه کم به پاتې شوي یو بیا هغو وویل الله ښه پوهیږي چې زموږ څومره وخت په دغه حالت کې تیر شو زه یې اوس له خپلو نه یو تن ته د سپینو زرو دغه سکه ورکړئ ښار ته یې ولیږئ
او هغه دی وګوري چې تر ټولو ښه خواړه چیرته موندل کیږي. له هغه ځایه دې هغه یو څه د خوراک لپاره راوړي، او باید چې لږ په هوښیارۍ سره کار وکړي، داسې نه وي چې هغه څوک زموږ له دلته استوګنې نه خبر کړي. يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. كچرت ده هغو لاس پر مون برشي نو سنگسار بمو کري، یا بمو بيرتا پا زور خپل دين تا واروي، او كداسي وشول نمون به هيتس کلا براي و نشو مندلي. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. په دې ډول مونږ ښاریان د هغو له حاله خبر کړل تر څو چې خلک وپوهېږي چې د الله وعده رښتینې ده، او دا چې د قیامت ساعت به بې له شک شو به نه راشي. و لږ شان پاملرنه وکړئ چې کله د غور کولو اصلي خبره دا وه، په هغه وخت کې هغو په خپلو منځو کې په دې خبره باندې شخړه کوله چې له دغو اصحاب کهفو سره څه وکړای شي. ځینو وویل پر دوی یو دیوال جوړ کړئ، یوازې د دوی رب د دوی په چاره ښه پوهېږي. خو کوم کسان چې د هغو په چارو برلاسي وو، هغو وویل مونږ خو به د دوی پر سمڅې باندې یو مسجد یعنې عبادت خانه جوړه کړو. سیقولون ثلاثة رابعهم کلبهم ویقولون خمسة سادسهم کلبهم رجما بالغیب ویقولون سبعة وثامنهم کلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. زين كسان بوائي چهوئي دريتن وو تلورم ده غوص بايو، او ځینې نور به ووایي چې پنځو او شپږم د هغو سپیو. دا ټولې بې ځایه د بې خبرۍ ویناوې دي. ځینې نور خلک وایي چې اووه او اتم د هغو سپیو. ووایه زما رب ښه پوهېږي چې هغوی څو تنه وو. لږو کسانو ته د هغو صحیح شمیر معلوم دی، نو ته له سطحي خبرې زیات د هغو د شمیر په برخه کې له خلکو سره بحث مه کوه، او مه د هغو په باب له چا نه څه پوښتنه کوه. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. او يوشيتم موايا چزبا هغسباك وم. إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهدي لربي لأقرب من هذا رشدا. مگر دا چې سره زیات کړي وای ان شاء الله، یعنی کدی الله خوښه وه. که په هیره سره د دغه ډول خبره له خولې نه ووځي، نو سمدلاسه خپل رب یاد کړه، ووایه هیله ده چې زما پروردګار به په دې معامله کې نیکۍ ته د ډېرې نږدې کړنچارې په لوري ما ته لارښوونه وکړي. ثلاثمائة سنين وازدادوا تسعا. هغوی په خپل اسمت کې درې سوه شمسی کاله پاتې شول، یعنې د اصحاب کهف حساب په شمسی کالونو باندې وو، او د قمري کال په حساب دوی نه کاله زیات کړل، یعنې چې هغه د دواړو حسابونو تر منځ فرق دی. قل الله اعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. تووايا الله ده غدا سوغني پمودا دير خبوهيگي،
د اسمانونو او ځمکې ټول پټ حالات همغه ته معلوم دي. هغه څومره ښه لیدونکی او اورېدونکی دی. د ځمکې او اسمان د مخلوقاتو هیڅ خبر اخیستونکی له هغه پرته نشته، او هغه په خپل حکومت کې څوک نه شریکوي. ما اوحی الیک من کتاب ربک لا مبدل لکلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. ای محمد، ستا د پروردگار له کتاب نه چې څه تا ته وحی کړی شوي دي هغه چې څنګه دي همغسې واوروه. د هغه په کلام کې بدلون نشته، او ته له دنه پرته د پناه ځای نشي موندلی. اصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. او خپل زړه د هغو خلکو په ملګرتیا ډاډه کړه چې د خپل روزونکي پالونکي واکوال د خوښۍ غوښتونکي سبا او ماښام هغه ته بلنه ورکوي، او له هغه نه هېڅکله سترګې مه اړوه. آیا ته د دنیا ښکلا خوښوي؟ دیو داسې چا اطاعت مه کوه چې د هغه زړه موږ له خپل یاد نه غافل کړی دی، او هغه د خپل نفس پیروي غوره کړې ده، او د هغه کړنلاره په افراط او تفریط باندې ولاړه ده. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. پر ډنګ پیلي ووایه چې دغه حق دی ستا د رب له لوري. اوس که د چا زړه غواړي ودي مني، او که د چا زړه غواړي منکر دی شي. موږ د انکار کوونکو ظالمانو لپاره داسې یو اور تیار کړی چې د هغه پردو هغوی سر کړي دي. هلته که هغوی اوبو غواړي، نو په داسې اوبو سره به د هغو غوښتنه وپاللی شي چې د تیلو د ځوښا غوندې به وي، او د هغو مخونه به وریڅ کړي وسوځوي. دیر ناکاره څښاک او دیر ناوړه استوګنځی. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات انا لا نضیع اجر من احسن عملا. پاتې شول هغه کسان چې ویمنی او ښه عملونه وکړي، نو دا یقیني ده چې موږ د نیکوکارانو اجر نه ضایع کوو. لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. د هغو لپاره تل سمسور باغونه دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي. هلته به هغوی د سرو زرو په بنګړیو سینګار کړی شي. د نریو وریښمو، اطلسو او مخملو شنې جامې به واغوندي، او د هسکو بالښتونو ته به تکې وهلي کینی. ډېر ښه اجر او د لوړې درجې هستوګنځی. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. اي محمد صلى الله عليه وسلم دوی ته یو مثال وړاندې کړه. دوه تنه وو. له هغو نه یو ته موږ د انګورو دوه باغونه ورکړل، او د هغو چارچاپیر مو د خرماو د ونو قطار جوړ کړ،
او د هغو په منځ کې مو کرونده پیدا کړه. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. باغونه ښه ښېراده سمسور شول او په باغ نیولو کې یو بڅری کموالی هم رانوست. دننه په هغو باغونو کې مونږ یوه ویاله وبهوله او هغه ته یې ښه حاصلات ورکړل. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره انا اكثر منك مالا واعز نفرا. د دغو شیانو په میندلو یوه ورځ هغه خپل ګاونډي ته په خبرو اترو کې وویل زه له تانه زیات شتمن یم او له تانه زیات قوي کسان لرم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما اظن ان تبيد هذه ابدا. بیا هغه خپل باغ ته ننووت او د خپل نفس په حق کې تیری کوونکی شو. ویې ویل زه دا نه ګڼم چې دغه شتمني به یو وخت فنا شي او زما باور نشته چې د قیامت ساعت به کله راشي. وما اظن الساعه قائمه ولئن رددت الى ربي لاجدن خيرا منها منقلبا. بیا هم که کله د خپل رب حضور ته زما ورګرځېدل شول نو ارو مرو به له دې نه هم زیات شاندار ځای وموم. قال له صاحبه وهو يحاوره اکفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفه ثم سواك رجلا. د هغه ګاونډي په خبرو اترو کې هغه ته وویل آیا ته په هغه ذات کافر کیږي چې هغه ته له خاورې او بیا له نطفې څخه پیدا کړي او ته یو بشپړ سړی جوړ کړي. پاتې شوم زه نو زما رب خو همغه الله دی او زه له هغه سره هیڅوک نه شریکوم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. او کله چې ته خپل باغ ته ننوتلې نو په هغه وخت کې ستا له خولې نه دا ولې راونوتل چې دا همغه شی دی چې خدای غوښتی دی. پرته له خدای بل قدرت نشته. که ته ما په مال او اولاد کې له خپله ځانه ټیټ وینې. فعسى ربي ان يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. نو لري نه ده چې زما رب ما ته ستا له جنت یعنې باغ نه ډېر غوره راپه برخه کړي او ستا په باغ باندې له آسمانه کوم آفت راولېږي چې په هغه سره هغه سپیره ډاګ جوړ شي. او یصبح ماؤها ضورا فلن تستطيع له طلبا. یا د هغه اوبه په ځمکه کې پریوزي او بیا ته هغه په هیڅ شان راونشي ویستلی. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. په پای کې داسې وشول چې د هغه ټوله میوه تباه شوه او هغه د خپلو انګورو باغونه په څپرو باندې چپه غورځېدلي ولیدل. په خپل لګښت باندې چې په هغه باغ کې کړی و لاسونه یو په بل ومخل او ویې ویل چې کاشکې ما له خپل پروردګار سره څوک شریک نه وای ګڼلی. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله
بصيرا. ده الله په پریښودلو سره داسې ونه شول چې له هغه سره کوم لښکر واوسي چې له هغه سره یې مرسته کړې وای، او نه هغه دا وکړای شول چې په خپله د دغه آفت مخه ونیولی شي. هنالک الولاية لله الحق هو خیر ثوابا وخیر عقبا. په هغه وخت کې څرګنده شوه چې د کارسازۍ واک برحق خدای لره دی. پیرزوینه همغه بهتره ده چې هغه یې وکړي، او عاقبت همغه ښه دی چې هغه یې وښي. واضرب لهم مثل الحیاة الدنیا کماء انزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تدروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. او ای پیغمبره صلی الله علیه و سلام، دوی ته د دنیا د ژوندانه حقیقت په دې مثال سره وپوهوه چې نن موږ له آسمانه اوبه وورولې، نو د ځمکې شنیلی ښه زرغون شو، او سبا همغه شنیلي بوس شول چې بادونه یې په هوا وړي. الله په هر څه باندې قادر دی. زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. دغ مال او دغ اولاد یوازی د دنیوی ژوندانه یو موقتی ښکلا ده، په اصل کې خو پایښت لرونکي نیکۍ ستا د رب په نزد د نتیجې په لحاظ سره ډیرې غوره دي، او په همغو پورې ښې هیلې تړل کیدای شي. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. اندېښنه د هغې ورځې په کار ده چې کله موږ غرونه وخوځوو او ته ځمکه بیخي لغړه ومومې، او موږ به ټول انسانان په دغه ډول تر محاصرې لاندې راټول کړو چې له مخکنیو وروستنیو نه یو به هم پرې نږدو. فعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. او طول بستاد رب حضورت لیکی لیکی وران دیکھ رایشی دادای وګوری راغلی کنا تاسی مونتا پا همغشان لکه چه مون تاسی لمرای دل پیدا کری وی، تاسی خدا گرنل و چه مون ستاسی لپارد کمی وعدی وقت ندهی تاکلی. ووضع الكتاب فتر المجرمین مشفقین مما فیه و یقولون یا ویلتنا ما لهذا الكتاب لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا. او دا عملنامې کتاب به مخې ته کېښودل شي، په هغه وخت کې به ته وګورې چې مجرمان به د خپل ژوند د کتاب ثبت شوو چارو نه ویرېدونکي وي، او ویونکي به وي چې های زمونږ بده بخته، دا څنګه کتاب دی چې زمونږ هیڅ وړوکی غټ حرکت داسې نه دی پاتې چې په دې کې درد شوی نه وي. هر څه چې هغوی کړي وو هغه ټول به خپلې مخې ته حاضر ومومي، او ستا رب به پر هیچ چا یو بڅری ظلم ونه کړي. قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. یاد کړه چې کله موږ پرښتو ته وویل چې آدم علیه السلام ته سجده وکړئ، نو هغوی سجده وکړه خو ابلیس ونه کړه. هغه له پیریانو څخه و ځکه د خپل رب د حکم له منلو نه ووت. اوس آیا تاسې له ما څخه پرته هغه او د هغه زوزات خپل سرپرستان نیسئ، په داسې حال کې چې هغوی ستاسې دښمنان دي؟
ديرنا ورا بدل هذا چې ظالمانی ور کوي. ما اشهدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم وما كنت متخذ المضلين عبدا. ما د اسمانونو او ځمکې د پیدا کولو په وخت کې هغوی نور بللی او نوم یې په خپله د هغو په پیدایښت کې هغوی شریک کړي وو. زما دا کار نه دی چې ګمراه کوونکي خپل مرستیالان وګرځوم. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. او دغه کسان به په هغه ورځ څه وکړي چې د دوی رب دوی ته ووایي چې اوس هغه هستۍ راوبلئ چې هغه مو له ما سره شریکان ګڼلي وو. دوی به هغه وبلي خو هغوی به د دوی مرستې ته رانشي او موږ به د هغو په منځ کې د تباهۍ همدا یوه کنده شریکه کړو. ټول مجرمان به په هغه ورځ اور وویني او بانګیري چې اوس هغوی پکې لویدونکي دي او هغوی به له هغه څخه د ژغورل کېدو هیڅ د پناه ځای ونه مومي. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. من په دې قرآن کې خلق په هر هر ډول وپوهول خو انسان ډیر زیات جګړه مار دی. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. غوته چې کله هدایت راغی نو د هغه له منلو او د خپل رب له حضور څخه له بښنې غوښتلو نه هغوی څه شي منع کړل. له دې پرته نور هیڅ نه دي چې له هغو سره هم همغه څه وشي چې له مخکنیو قومونو سره شوي دي، یا دا چې هغوی عذاب مخامخ راتلونکی وویني. ما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. مون پیغمبران له دې کار نه پرته د کوم غرض لپاره نه لیږو چې هغوی د زیری ورکولو او اختار ورکولو دنده سرته ورسوي، خو د کافرانو حال دا دی چې هغوی د باطل وسله راخیستې د حق د ټیټساري ښودلو هڅه کوي او هغوی زموږ آیاتونه او هغه اختارونه چې ورکړل شول ټوکې ګڼلي دي. ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. او له هغه چانه غټ ظالم بل څوک دی چې هغه ته د هغه د پروردګار د آیاتونو په اورولو نصیحت وشي او هغه ورڅخه مخ واړوي او هغه ناوړه عاقبت هیر کړي چې د هغه سره رشته یې د ځان لپاره په خپلو لاسونو سره کړې ده. کومو کسانو چې دغه کړن لاره کړې ده د هغو پر زړونو مونږ داسې پوخه اچولی دی چې نه پرېږدو هغه د قرآن په خبرو وپوهیږي او د هغو په غوږونو کې مو کوڼوالی پیدا کړی دی. تکه هغوی هر څومره د هدایت خواته وبلي هغوی به په دې حالت کې هیڅ کله سمه لاره ونه مومي. ربک الغفور ذو الرحمت لم يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. ستا رب خورا بخونکی او رحم کوونکی دی، هغه که د دوی په کړو وړو باندې د دوی مؤاخذه کول غوښتلی نو سم د لاسه به یې عذاب لیږلی وای،
خود دوی لپاره د وعدې ونی ټټکل شوی دا او دوی بل هغې نه د ځان ژغورل او تیښتې هیڅ لار او نمو وتلك القرى اهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا دا په عذاب اخته شوي کلي ستاسي تر نظر لاندې موجود دي دوی چې کله ظلم وکړ نو موږ دوی هلاک کړل او د دوی هر یو د هلاکت لپاره موږ نیټه ټاکلې وه وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا دوی ته لږ هغه قصه واوروه چې موسی علیه السلام ته پیښه شوې وه کله چې موسی علیه السلام خپل خدمتګار ته ویلي وو چې زه به تر هغه خپل سفر پای ته ونه رسوم تر څو چې د دواړو سیندونو یو ځای کېدو حتی ونه رسېږم که نه نو زه به تر ډېره وخته پورې همداسې روان یم فلما بلغا مجمع بینهما نسیا حوتهما فاتخذ سبیله فی البحر سربا نو کله چې هغوی دواړه د هغو دواړو سیندونو د یو ځای کېدو حتی ورسېدل نو له خپل ماهي نه غافل شول او هغه په داسې شان په سیند کې لاړ لکه چې کومه پخه لاره جوړه شوې وي فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا وړاندې چې لاړل موسی علیه السلام خپل خدمتګار ته وویل راوړه زموږ سباناره یې د نن ورځې په سفر کې خو موږ ډېر زیات ستومنه شوي یو قال ارأیت اذ اوینا الی الصخرة فإنی نسیت الحوت وما انسانیه الا الشیطان ان اذکره واتخذ سبیله فی البحر عجبا خدمتګار وویل تا ولیدل دا څه وشول کله چې موږ د هغه کټ سره دمه جوړه کړې وه په هغه وخت کې ماهي ته زما پام نه شو او شیطان زه داسې په غفلت کې واچولم چې تا ته د هغه یادول راڅخه هیر شول ماهي خو په عجیبه ډول ووت په سیند کې لاړ قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا موسی علیه السلام وویل موږ خو د همدې په لټه کې یو نو هغوی دواړه په خپلو پلونو قدم په قدم په شا ستانه شول فوجدا عبدا من عبادنا آتیناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما او هلته هغوی زموږ له بندګانو څخه یو بنده ومینده چې هغه موږ په خپل رحمت سرلوړی کړی او له خپل لوري نه مو یو خاص علم ور په برخه کړی قال له موسی هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا موسی علیه السلام هغه ته وویل آیا زه له تا سره پاتې کیدای شم تر څو چې ته ما ته هغه علم را زده کړې چې تا ته درښودل شوی دی قال انک لن تستطیع معی صبرا هغه ځواب ورکړ ته له ما سره صبر نشي کولی کیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا او لکوم شینه چې ته نه یې خبر پر هغه څنګه صبر کولای شي قال تجدني ان شاء الله صابرا ولا اعصي لك امرا موسی علیه السلام وویل ان شاء الله ته به ما صبر کوونکی بیا موم یو زه به په هیڅ چاره کې ستا له امر نه سر ونه غړو قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا هو الخدا كتل ما سر زين ولما تخد هيت خبري پختن مكوا ترسو چه ما پخفلا ده غي عدونا ده تنوي كوي انطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا
نو بیا دواړه وخوځېدل تر دې پورې چې کله هغوی په یوه کښتۍ کې سپاره شول نو هغه په کښتۍ کې سوری وکړ. موسی علیه السلام وویل تا په دې کې د دې لپاره سوری وکړ چې د کښتۍ سپرلۍ غرقه کړي، دا خو تا ډېر سخت حرکت وکړ. قال الم اقل انك لن تستطيع معي صبرا. هغه وویل ما تا ته نه وویلي چې ته له ما سره صبر نشې کولی. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امري عسرا. موسى عليه السلام وویل په هیره مې مه نیسه، زما په برخه کې ته لږ غوندې له سختۍ نه کار مه اخله. انطلقا حتى اذا لقيا غلاما فقتله قال اقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. بیا هغوی دواړه لاړل تر دې پورې چې له یوه هلک سره مخامخ شول او هغه سړي هغه وواژه. موسی علیه السلام وویل تا یو بې ګناه وواژه په داسې حال کې چې هغه څوک نه وژلي، دا کار خو دې ډېر بد وکړ. قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا. وویل ما تا ته نه وویلي چې ته له ما سره صبر نشې کولی. قال ان سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. موسی علیه السلام وویل له دې نه وروسته که ما در څخه د څه پوښتنه وکړه نو بیا ته ما له ځانه سره مه پرېږده، دا ځل خو زما له لورې درته عذر وړاندې شو. فانطلقا حتى اذا اتيا اهل قريه استطعما اهلها فابوا ان يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد ان ينقض فاقامه قال لو شئت لاتخذت عليه اجرا. بیا هغوی وړاندې لاړل تر دې پورې چې و کلي ته ورسېدل او د هغه ځای له خلکو نه یې خواړه وغوښتل، خو هغوی د دې دواړو له مېلمه کولو نه انکار وکړ. هلته دوی یو دیوال ولید چې نږدې ولویږي. هغه سړي هغه دیوال بیرته محکم ودراو. موسی علیه السلام وویل که تا غوښتلی نو په دې کار باندې دې مزدوري اخیستلی شوه. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. غوال نور لتاسر از مامل قلتا پایت ورسید اوس زی تا دو خبرو پا حقیقت خبرون چی پر غبان دی تا صبر و نشکرائی. اما السفینة فکانت لمساکین یعملون فی البحر فأردت ان اعیبها وكان وراءهم ملک یأخذ کل سفینة غصبا. د هغې کښتۍ موضوع دا ده چې هغه د څو تنو بېوزلو کسانو وه چې په سیند کې د زیارکښۍ مزدوري کوله. ما وغوښتل چې هغه عیبي کړم ځکه چې وړاندې د یو داسې باچا سیمه وه چې هره بیړۍ په زور اخیستله. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. پاتې شو هغه هلک د هغه مور او پلار مؤمنانو. موږ وویریدو چې دغه هلک به په خپلې سرکشۍ او کفر سره هغوی تنګ کړي. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا زكاة وأقرب رحما. لدي عمل من غوختل چه ده غو رب ده غو پا بدل که غو تا داسی اولاد ور کری چه پا اخلاقو که هم لدن خوی او لحغن ده سل رحم هیلا هم زیاد وی. اما الجدار فکان الغلامین یتیمین فی المدینة وکان تحته کنز لهما وکان ابوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
او د دغه دیوال معامله دا ده چې دا د دو یتیمانو هلکانو دی چې په دغه ښار کې اوسیږي. تر دغه دیوال لاندې د دغو ماشومانو لپاره یوه خزانه خښه ده، او د هغو پلار یو ښه سړی و. له دې امله ستا رب وغوښتل چې دغه دواړه ماشومان د ځوانۍ سن ته ورسیږي او خپله خزانه راوباسي. دا ستا د رب د رحمت په اساس شوي دي. ما په خپل سر څه نه دي کړي. دا دی د هغو خبرو حقیقت چې تا پرې صبر ونه شو کړای. ویسألونک عن ذی القرنین قل سأتلو علیکم منه ذکرا. او ای محمد صلی الله علیه وسلم، دوی له تانه د ذو القرنین په باب پوښتنه کوي. دوی ته ووایه زه به د هغه څه حال تاسې ته واورم. مونږ هغه ته په ځمکه کې قدرت ورکړی وو، او هر ډول وسایل او اسباب مو وربښلي وو. هغه لومړی یې د لویدیځ خوا ته د یو اقدام اسباب برابر کړل. فأتبع سببا، ان تر دې پورې چې کله حتی اذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. غاد المرء واتو تر هذا ورسيده. نو هغه لمر په تورو اوبو کې ډوبېدونکی ولیده، او هلته یو قوم ومینده. مونږ وویل ای ذو القرنینه، ته دا وس هم لري چې دوی په تکلیف کړې، او دا هم چې ښه چارچلند ورسره وکړې. قال اما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد الى ربه فيعذبه عذابا نكرا. هغه وویل څوک چې له دوی نه ظلم وکړي مونږ به هغه ته سزا ورکړو، بیا به هغه د خپل رب لوري ته وروګرځول شي، او هغه به ورته لا سخته سزا ورکړي. اما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من امرنا يسرا. او له دوی نه چې څوک ایمان راوړي او ښه عمل وکړي د هغه لپاره غوره مکافات دی، او موږ به ورته اسانه حکمونه ورکړو. ثم اتبع سببا، بیا هغه د یو بل اقدام تیاری ونیو. حتی اذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من تر دې پورې چې د لمر خاته حته ورسېده، هلته یې ولیدل چې لمر په یو داسې قوم باندې راخیژي چې كذلك وقد احطنا بما لديه خبرا، موږ د هغه لپاره له تودوخې نه د ژغورل کېدو څه لاره چاره نه ده برابره کړې. د هغو دغه حال و، او له ذو القرنین سره چې څه وو په هغه باندې موږ پوهېدلو. ثم اتبع سببا، بیا هغه د یو بل اقدام لارې چارې برابرې کړې. حتی اذا بلغ بین السدین وجد من دونهما قوما لا یکادون یفقهون قولا، تر دې پورې چې کله د دو غرونو منځ ته ورسېده، نو له هغو سره هغه یو داسې قوم بیا موند چې په ډېره سختۍ سره په کومه خبره پوهېده. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. هغو خلکو وویل چې ای ذو القرنین، یاجوج او ماجوج په دې سیمه کې فساد خوروي، نو آیا مونږ تا ته د دې لپاره څه محصول درکړو چې ته زمونږ او د هغو په منځ کې یو بند واچوې؟ قال ما مکنني
إني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. هو ویل څه چې زما پروردګار ما ته را په برخه کړي دي هغه ډیر دي. تاسې په بشري قوه له ما سره مرسته وکړئ، زه ستاسې او د هغو په منځ کې بند اچوم. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. ما ته اهن چادر راوړی په پای کې چې کله هغه د دواړو غرونو تر منځه کنډو ډک کړ، نو خلکو ته یې وویل چې اوس اور بل کړئ، تر داسې اندازې پورې چې کله دغه اوسپنې دیوال بیخي لکه د اور په شان سور شو، نو هغه وویل راوړئ چې اوس په دې باندې ویلې کړي مس وڅڅو. دغه بند داسې و چې یاجوج ماجوج ورباندې نه شوی راختلی، او په هغې کې سوری کول له دې نه هم ورته زیات ګران. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. ذوالقرنین وویل دا زما د پروردګار رحمت دی، خو کله چې زما د رب د وعدې نیټه رارسیږي نو دا به میده میده هوار کړي، او زما د پروردګار وعده حق ده. وترکنا بعضهم یومئذ یموج فی بعض ونفخ فی الصور فجمعناهم جمعا. او په هغه ورځ به موږ خلک پرېږدو چې د سمندر د څپو غوندې په خپلو منځو کې سره وپرځوي، او شپېلۍ پوکړای شي، او موږ به ټول انسانان یو ځای راغونډ کړو. وعرفنا جهنم یومئذ للکافرین عرضا. او هغه ورځ به وي چې موږ دوزخ کافرانو ته ورمخې ته کړو. الذین کانت اعینهم د هغو کافرانو مخې ته چې زما د نصیحت خوا ته ړند شوي وو، او د څه شي اورېدلو ته له سره تیار نه وو. افحسب الذین کفروا ان یتخذوا عبادی من دونی اولیاء جهنم للكافرين نزلا. نو آیا دغه خلق چې کفر غوره کړی دی دای ګڼلې ده چې له ما څخه پرته زما بندگان خپل کار سازان ونیسي؟ موږ د دغسې کافرانو د میلمستیا لپاره دوزخ تیار کړی دی. قل هل ننبئكم بالأخسرین اعمالا. ای محمد صلی الله علیه و سلم، دوی ته وایا آیا موږ تاسو ته وښیو چې په خپلو عملونو کې تر ټولو زیات ناکام او نامراده خلک څوک دي؟ الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. هغه چې په دنیاوي ژوندانه کې هلې ځلې له سمې لارې منحرفې شوې، او انګیرلې ده چې د هغو ټول کړو وړو ښه دي. اولئک الذین کفروا بآیات ربهم ولقائه فحبطت اعمالهم فلا نقیم لهم یوم القیامة وزنا. دا هغه خلک دي چې د خپل پروردګار د آیاتونو له منلو نه یې انکار وکړ، او د هغه حضور ته په وړاندې کېدلو یې باور ونه کړ. له دې کبله د هغو ټول عملونه به بېزه شول. د قیامت په ورځ به موږ ورته څه وزن یعنی قدر ورنه کړو. ذلک جزاؤهم جهنم بما کفروا واتخذوا آیاتی ورسلی هزوا.
ده هغو سزا دوزخ ده ده هغو کفر پا بدل کی چه هغوی غره کرده و ده هغو ملندو پا بدل کی چه هغوی زما پا آیاتونو او زما پا پیغمبرانو پوری وحلی إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا البته کوم کسانو چې ایمان را وړ او ښه عملونه یې وکړل د هغو مېلمستون به د فردوس باغونه وي خالدین فیها لا یبغون عنها حولا چې هغوی به پکې د تل لپاره اوسیږي او هېڅکله به له هغه ځایه وتل او چېرته تلل د هغو زړه یې ونه غواړي ولو جئنا بمثله مددا اي محمد صلى الله عليه وسلم وای چې سمندر زما د رب د خبرو د لیکلو لپاره سیاي شي نو هغه به ختم شي خو زما د رب خبرې به پای ته نه وي رسیدلې بلکې که موږ هم دومره سیاي نور هم راوړو نو هغه به هم بس نه کړي انما انا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا عبادت ربه احدا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وای چې زو خو ستاسو په څیر یو انسان یم ما ته وایي کیږي چې ستاسو خدای همدا یو خدای دی نو څوک چې له خپل پروردګار سره د یو ځای کېدو په هیله وي هغه ته په کار ده چې ښه عمل وکړي او په بندګۍ کې له خپل رب سره بل څوک شریک نه کړي